خود نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو صحابی دی حضرت ابو سلمہ او داغه بی بی و حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنهما دون محبت او ددوالو یو بل سره چې تاریخ لیکي د خزه د خاوند دون مين یو بل سره نه ولا کړی دی چې څومره مين و حبشه ته چې کله هجرت کو دواله لاله حبشه نه چې واپس لاله دا پروپاګاندا شو چې د مکه خلک مسلمانان شو دو چا چې حبشه ته مسلمانانو هجرت کړو خوشاله شو لاله چې لاله پروپاګاندا دروغ وخته نو مدینه ته روان شو نو چې دا یو وسره بچی دی سلمه نومې دی زوی دی او یو ښځه او خاوند دی په څاروي سواره شو چې مدینې ته هجرت کو د دې ښځې قومدار ورلل او دې سړي ته وی ابو سلمه ته وی دا ښځه خو په تا مونږ خرڅه کړې نه چې کله یې حبشې ته بولې او کله یې مدینې ته بولې که دلته اوسېږي په دې مکه کې دا به ستا خدمت هم کوي او ستا به ښځې او که دا ته په وطنونو ګرځې ځان له بله ښځه او که دا پرېږده بس ښځې ترې جدا کړې او دونه مینې وه چې دواړه یو ځل کېناستل دا ښځه دې خاوند ته وی وی سړیا چې یو لوز وکړو څه لوز وی که ته مخکې مړ شو نو ستا نه پس به زه بل خاوند نه کوم دا راسره زما وعده ده او که زه ستا نه مخکې مړ شوم نو ته به زما نه پس بله ښځه نه کې چې جنت کې موتا یو ځای یو بس چې بس زه ورته یو بل څوک نه دا خاوند دې هوښیار ورته وی ښځې زه به راسره وعده وکړم ته مه کوه وی که ته مړ شوې خو ستا نه پس به زه بله ښځه نه اخلم په نکاح خو که زه مړ شوم نو ته بل خاوند وکړه خیر دی ځکه ته به څه کې ته خو تور سرې به پاتې شې زه خو ځان له بغیر ښځې ګزاره کولی شم خو ته به څه کې د ګټې وټې ستا به سي نو زه راسره وعده کوم ته مه کوه که زه مړ شوم نو بله ښځه بل خاوند خیر دی ته کولی شې دونه یو بل سره مینه وه نو چې د خاوند دغه قومداران یې ورلل او د ښځې دا قومداران او دا ښځه ته پاتې کړه وې دا به تا سره په وطنونو نه ګرځي دا په دشتو بیابانونو زه خپل کار کوه دا تا باندې مونږ خرڅه کړې ده هغه غریب لال مدینه شریفې د دې خاوند قوم خبر شو چې دوی خو هو کافر خو قومیت خو وي که نه چې دوی خو زمونږ د هغه سړي نه ښځه پاتې کړه هغې ورلل هغه ماشوم یې دې واخېسته وایي دا ماشوم زمونږ کېږي هغه ته یې هغوی بوته ښځه دقسې پاتې شو خاوند ته مدینې ته لاړ او بچی ته د خاوند خپلوانو واغې یوازې پاتې شو جړل به خاوند پسې مو بچي پسې بار به ځنګل ته ووته او په چغو چغو به یې جړل غر تبا وخته او په چغو چغو به یې جړل چې خدایه دا څه شو خاوند نه لاړ او بچی م رانه لاړ باران بشو بار به ووته باران کې به یې جړل اخیره کې په یو درېمګړی خلک و د هغې پرې رحم راغې وی دا دې ښځې سره ولې ظلم کېږي نو د هغه خاوند چې کوم د ښځې چې کوم قومداران و هغې له ورغل وایي په دې مظلومې رحم ولې نه کوې چې دا د خپل خاوند سره په وطن کې خوشحاله ده وطن کې دي او که بار خوشحاله ده تاسو څه کوې او سره خوشحاله ده په ځنګل هم ورسره خوشحاله ده او په بیابان هم خوشحاله ده خاوند یخ وخت دی څه کوې چې د خاوند نه منې کړې ده بس هغې پوه شو چې او د ښځې خوښ دی نو زمونږ پکې څه دي وایي ښځه بس ټیک ته ځیرې او پسې مدینې ته بیا دغه سړی لاړ نیکان خلک مې او هغه د خاوند قومدارانو ته وایي چې دا بچی راکې ښځې ته اجازت مېلو شو چې ولې ورکړو چې ځي مدینې ته هغې ولې بچی ورکړو بچی م ورته مېلو شو او لاړ مدینې منورې ته هجرت وکړه خپل خاوند له ورسېده اتفاق ته ګوره خاوند یې وفات شو ابو سلمه رضی الله عنه شهید شو په جهاد کې چې شهید شو او دا د نبی علیه السلام د ترور لورم ده چې دا خاوند یې کله شهید شو دا وی په خپله وی باس وی د خاوند په مرګ مې د دنیا ښځې را جمع کړې چې اوس به ورپسې جاړو ځکه دا رواج په عربو کې و که نه او تورې جامې مې واغوستې عرب تورې جامې به یې اغوستې په مړي پسې او تور څادر مې واغوسته او ما وی چې نن به داسې جړا کوم چې د دنیا ګوټ ګوټ ته به خلک دا مانه نقل کوي وایي به چې یاره خو خاوند پسې دا دې ته جړا وي لکه د یو مثل مېچې جړا حکایتونه به کېږي نقلونه به کېږي داسې جړا به کوم وی چې ځان مې کله تیار کړو یو ښځه راله را سره د کټ په سر کېناسته چې دا به م راسره اوس جاړي ځکه دا خو بیا یو قصه شروع کړي که نه هغه صادره غوندې وایي ځان له خپله قصه شروع کړي دا لا دا بیل ناتونه دي بشیر جان بیل ناتونه وایي او دې ته بیل ناتونه وایي د کټ سر ته او د کټ لنګې ته شروع وکړي او چغې جوړې کړي الله دې مسلمان د غم نه وساتي غم ډېر ګران کار دی غم از مول ډېر ګران کار دی خو چې چا باندې غم راشي الله دې بیا صبر هم وله ورکړي وی بل خزر علی غیم جامع بدل کلو اوس تیاری کو چې جلا شروع کو وی دې کې نبی کریم صلی الله علیه و سلم را دن نشو وی چې سنگ را دن نشو وی ما ته نه وی زکه دا غم جنا وا وی هغه مرګری ته می وی چې او ولې جاله کم کور نه چې الله شیطان دو زل استری دی و تر دن نه کړي یو دل خودی هجرت وکړو یو دل بل هجرت وشو
نو شیطان ته الله دو ځله ځغلولې دي، ته دې سره جړا مرګر کې بیا شیطان نه دن نه کې. بس وی غلی شوم، وی چې پام کوي نه جړې. اخ ښځې ته وایي ما خو اورېده، وایي ما ورته وایي چې د الله رسوله نو څه به کوم، زه خو ډېره زیاته غمجن یم. وایي زه راته یو دعا اخېم، هغه دعا وکړه. وایي دا دعا یې راته وکړله چې اللهم اجرنی فی مصیبتی، خدایه په دې مصیبت کې ما لا اجر راکړي. ګوره څونه ښایسته دعا ده. واخلف لی خیرا منها، خدای دې مصیبت نه ماله بهتر شی راکړي، دا مصیبت راله په خوشحالۍ بدل کړي. وایي له کې مې وی چې د نبی علیه السلام دعا ده قربان، دا خو به خامخا وایم، خو د ابو سلمه نه به بهتر خاوند لاسوکړي چې ماله به راملو شي. د ده په شان سړی په دې ملک کې کم دی، د په شان سړی په دې وطن کې کم دی. بهتر خاوند به لاسوکړي چې نبی علیه السلام وایي چې دعا کوه چې خدای دې نه بهتر دله درکړي او صبر راکړي. وی بس دعا می شروع کتی اللہ صبر راکی و دین اللہ بہتر راکی بڑکی با می داو چی دن بہتر بسو کی. وی اللہ می اگا دعا قبول اکلا، اجلا می من اکلا، جامی می من اشلو لے، اگا تور جامی می مل رکلے، اگا دعا می اللہ قبول اکلا. وی پروردگار ما لد اخپل خاون دا بوسلمن بہتر خاون راکا، اگا دا دوال جہان مبارک تر دار دا حضور پاک نکاتا و رزیزن.